برای عروسی وسایل خانه تهیه می کند. عروسی که 12 سال به تعویق افتاده بود و حالا به کمک مردم برگزار می شود. تقریباً 20 روز قبل رادیو آزادی در ولایت اروزگان مرکز ترینکو در مورد زندگی سیدولی 40 ساله و مادر 60 سالش گزارش تهیه کرده بود. سیدولی نامزد بود و به دلیل نپرداخت کردن تویانه 12 سال نامزدش در خانه پدر ماند. پڅلور نیم لاک مرور کوزدا کړی د لاس کاله کیږي. وس هغه نسم ادا کولای. نور می ادا کړی دي 50000 کالداري پاتې دي. هغه د 2 کاله کیږي چې نسم برابر ولای. اپریشن سره ما دبل خواري. بعد از نشر این گزارش، بنیاد خیریه سمک، تابون و برخی از شهروندان دیگر با این خانواده کمک‌های نقدی کردند و وسایل خانه خریدند. دا ورځ پر ما د خوشحالي وغمیږي. دا ورته ویل مال پر ما بنن دا ورځ وغمیږي. دا قدر دی چې بالا دوری وڅرخیږي دوری وڅرخیږي. خسر سیدولی میگوید که اگر با سیدولی کمک نمیکردند شاید به تنهایی تا 10 سال بعد هم نمیتوانست عروسی کند. اما در مورد تویانه بلند حرف نمیزند. سلما مادر سیدولی که یگانه آرمان زندگیش عروسی پسرش بود حالا خوش به نظر می رسد. اینان که از خوشحالی حرف زدن نمی توانند میگویند باورشان نمی شود که مراسم عروسیشان به این گونه برگزار می شود و به تمام مردم قریه نان بدهند. ما سره ډیر کومکونه وسول د ولوري حساب راکړي د کور حساب راکړي نو زه ډیر خوشاله یم. نن ارڅونه خوشاله وم. ارڅونه خوشاله چې ماته د خدای تعالی عمر کړی دی دغه خوشحالي پر ما نه دراغلی. فعالین مدنی از مردم میخواهند تا دخترانشان را در برابر تویانه بلند به ازدواج ندهند. یوازینی لوی مشکل زموږ په ټولنه کې لوړ ولور دي. زموږ ځوانان ایران ته ځي، هلته په نشو اخته کیږي. دلته هم ثقیله کارونه کوي لکه زموږ دغه ورور چې عملیات شوی دی او د مشکلاتو سره مخ شوی. سیدولی 12 سال به دهقانی مصروف بود اما 4.5 لک تویانه را نمیتوانست تهیه کند. اکنون توان کار کردن را نیز ندارد و حالا بر روی این جاده مصروف فروش بسکیت است. در گزارشی که رادیو آزادی از وی تهیه کرده بود، سیدولی از مردم خواستار کمک شد تا با نامزدش عروسی کند. تقاضایی که از سوی مردم لبیک گفته شد.